تماشا دا خبر ټلویزیون کتونکو تقریبا دا وخت هر هفته موږ ستاسو مخامخ راځو او هغه یو تماشا دا تماشا کومه تماشا ده دا تماشا دا تماشا ده او دا نه صرف په صوبه کې ده پاکستان کې ده په ټوله دنیا کې ده ځکه چې ژوند یو تماشا ده او موږ او تاسو د دې تماشې په هر حالت کې د دې موږ حصه یو اوس کدا څوک مني نو شکر دی او که څوک یې نه مني نو په خپل لږ سره ځان سره سوچ وکړئ چې څه څه ویم موږ ډېرې خبرې ستاسو مخامخ کوو او بلا څیزونه زموږ مخامخ راځي بلا لاړو ډېر خلکو سره میلو شو ډېرو سره میلو نه شو چا باندې موږ سوچ وکړو په چا باندې موږ ونه کړو چا موږ اګنور کړو زموږ چا ته پام نه شو دا بلا یو خبرې د دنیا کې روانه ده او لف سډن چې ته به ګورې ته به د شلو کالو یې چې بیا یو څه داسې لږ ساعت تېر شي چې ته به ته به څلوېښتو کالو یې چې بیا لږ ساعت تېر شي بیا به د شپېتو کالو یې او چې بیا لږ ساعت تېر شي نو بس د دې نه مخکې خو بیا سوالیه نشانې موږ دا وایو چې لږ څه تاسو سره ګپ شپ ولګو خوشحاله شي تاسو زړه خبرې وکړي او دام غواړو چې که چېرې موږ څه خبرې ترې کوو نو موږ هغه تاسو دپاره نه دنیا دپاره کوو دغه شان دنیا دې لږ غونته توجه خیبر ټي وي ته ورکړي او په دې حواله باندې چې دا ژوند داسې یو لنډ تنګ دی یو ټینشن او بغیر وجې دی هر څه به ډېرې ډېری خو بغیر وجې به ته یو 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 سیز نه تېرېږي یو بیریر نه به تېرېږي نو هغوی خبره چې ټول یو ځای له خبر راځي نو ماښام هر سړی خپل کور ته ځي او دا ټول لوی خبره ده نن ګڼو کتونکو تماشا او د هغې پلیټ فارم ماشاءالله ډېر ونډرفل او ډېر ښه مېلمانه موږ سره دي زما په ګس لاس باندې کوم شخصیت ناست دی از ا ونډرفل کنټریبیوټر او ور دېنه علاوه از ا ټاپ کلاس بینکر هغې خیبر بینک سره تعلق ان ټاپ مینجمنټ دېنه علاوه ګڼو کتونکو هی ریمین اسوسیټډ ود د شوبز انډسټري او دا ردي یو شوق و دا شوق شوق د دې فن کې څوک نه و دې نه وروسته مخکې یو شوق او هغه شوق دی یو زبردست ځای ته ورسو زمونږ ملګری ډېر محترم ارباب فضل لوف سر ډیر مننه ثانک یو ویری مچ ډیر خوشاله او سیدا خرج کله کله راړي مهرباني غب شپ لګي غو لګي په زړه دوستانو خوشاله شي سړي زړه خلق رايات کی دنیا تاسو ګوري دا تماشا خلق په تماشا دي دې کې ډیر خلکو ته پدري جو یار ارباب سے خو بالکل ماغه شان دي سو ډیر مننه ډیر محترم تاسو چې موږ په دانو پمینه راغوري ورو منګ خو سړی په سر ختی وکړه تاسو موږ سره ډیر مینه ده نه نو یس نو تاسو سره موږ مل رومینه دا نشي کمې دي ډیر محترم اربا فضل روح صاحب ډیر مننه ډیر شکریہ بل ګڼو کتن کو یو فیمیل تاسو په پتري امینټ رول دیو هر حوالے سره په سړو باندې د خزه سترګې خام خای اپ هر حوالے یا ک خزه خاون دی ک رور خوري ک پلار موري ک لور خو د خزه سترګې په سړی باندې خام خام موجودي او دا چې کړه زمونږه ولا کیسې نه خو بیا لګړ ډیر زیاته په هغه باندې سترګې موجودي چې یا الله خیر دغه شان موږ یو ډرون میم ساتلی دا چې داسې پروګرامونه راشي موږ هغې ته ریکوست وکړو چې بیبي ته لږ راشه موږ خو څوک پوه نه کړو خو که تا چېرې څوک پوه کړو نو هغه وایي تېره ښځه زه به راشي نو ما ته وایي چې ښځه مشید ته ما ته دا ووایه چې زه به ویم څه لکه دې باندې زموږ 24 ګنټې جګړې چې زه به ویم څه ما ته به هغه څه وایي چې خلک وایي نوی خلک څه وایي ما خطر څه هغه څه وایي چې موږ یې وایو نو تاسو څه وایي نو ما ورته خو ما سره جواب نشته خو اني هاو ډېره محترمه شي از ټاپ کلاس ایجوکیشنل ستو دی نو ماشاءالله دنیا کتلې دا او دا غي او خپل لیول دی زمنګا د خبر ټلویزیون پر فرندز کی سم ویری وارم ویلکم ټو غزالا جاوید ثانک یو ویری مچ اٹس اولویز مای پلیزر ټو هاف می ثانک یو سو ویری مچ ماشاءالله ها لوکینګ گریټ ثانک یو ثانک یو دیټس گریټ ثانک یو غزالا جاوید یا مونږه محترم مازه کوي چې دا مونږه د خبر ټي وی فرند دا مونږه سٹارټ کی په 2006 کی دا چې ماشاءالله راسته شي واز ویری سلیم او خبرې ودنن خبرې خبرو کې فرق نشته ثانک یو ویری مچ او نن تاسو به پیسو خنداو مزه کوي دا خندا دې مزه کوي چې خلک دې نه خاندي نه څنګه مخه جی او دا غیر پجی زمونږ دریم برګر تاسو په طرف یانګستر زمونږ را روان دي ډیر خوشاله یو چې خپل کلچر سره خپل روایت سره بیا په داسې خلکو کې چې دا غي مشرانو د شو بیس کې پاتې دی او د کی وی زمونږ سرفراز ماشاءالله از کوالټی سنگر پاتې شوی دی او دا ډیر کنټریبیوشن اوس هم ټیک ټاک ته خبردار خپل زویم د وګونی سعودي فلټر اوس ماشاء صاحب شاگرد کی ورک ماشاء اللہ ہم ماشاء اللہ اسٹاپ اب دی پاپ تیو رورو مخ کی زی دا اگر چھ کم دن ڈیر فیوچر ماشاء اللہ دا ڈیر زبردست تھی سدی نم دے ارمان جی ما چھ تدا تہ پخفل و گورا سانہ خستن می ولے خوی ارمان سرفراز ماشاء اللہ گڈ ننم دے زل فلے خو نجی دا والد سن پلار دے خوی خپل نم دے دا کنا داری فلم نم دے نہ خپل نم خپل نم دے ماشاء اللہ والد تے تل تلے می تقریبا سرفراز سی ورکوٹ ہم دک کشیو ډیر مهرباني ډیر شکریہ تھینک یو بیا راځو جی زمونږ دا پروگرام زمونږ یار دی زمونږ دوست دی زمونږ مرګري دی دا پروگرام کولا دا ماستر نه بغیر هم شرکول نشو او تاسو هم نه بغیر نشئ شرکول کې ځان سره سوچو کی ځکه چې ډیر خلک ماستر سی وی نه ځیږي او ډیر خلک چې ماستر سی وی ها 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 نو مونږ ها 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 ولې
ما علاوه السلام عليكم جمشيد صاحب بخير انا خستا خستا خكاري لك صار وقتي لي خبا مريم وشعوره خستري تاوز دو يوم تاوز دو لاس اخو غدا بيض سهر دياتكو سهر غدنا ارباب صاحب بخير اغلى استري مشي خوشحال شوم در باب صاحب لدو باندې ارباب صاحب زمونږه محترمو کې دي چې څومره لوی شخصیت خپل شخصیت لیجند لیجند او ماغه سه خوش आवाज او ماشاءالله اوسه پورې ماشاءالله ماغه خپل دي بی بی بخیر علی تاسو ستړي مشي ارمان بخیر علی بچو ستړي مشي ټول ملګرو ته سلامونه د ای وی ټی خیبر پروگرام تماشا جمشید خان او ماستر علی هیدر سره د ته چې کله بی بی ته خیر علی وینه ته مغه ته ماته ګوري اوري ته ماته ګوري ماته چې کله بی بی ته خیر علی وینه دی کې ویو تماشا د خوابه مونږ خیره کې چې هغه تماشا څه تماشا دا چې بی بی خوري مونږ خندان هم لکه او تاسو بی بی کمال خان دی ماشاءالله نو ته ماته ګوري نه نه بس کنه بی بی بس چې بی بی تعریف کې ته ګوري ماته ټیک شو جی دا خبره یاد ساتي دا به مس کې مونږ تاسو لپاره سرپرایز درکو زبردست ته فیل خان ډیر مننه خوشاله اوسې آباد اوسې طبيعت ته خدي بالکل زبردست ماشټر سره دې جون څنګه تیری ډیر ښه ماشاءالله ټیک تیری ماشټر ماشټر دې ها پلار و نه تر تر ماشاءالله دا ماشټر خو باندې کنه دا خو زه خبره کوم ماشټر به باندې ماشاءالله سو ګرن کو تنکو دا زمونږ د نن تماشا دې وګب شپ ته مونږ یو ټایم تاسو له خطر شي جمعه پر اتوار پر باندې او بلا سيزونه زمو مخامخ ډیر محترم ارباب فضلوف صاحب سر څنګه چلې جون څنګه تیریږي دا زمونږ لک پټ پټي جی نو بس بوډا ګان شو کنه جی بوډا ګان شو سویدا لکان شو جی جی دا ویلا خو ساو ماشاءالله خو سې لا ویلا خو لکان شو دا تاسو خبرې کوي جی ته مونږ ټول خلک ویلا ک بوډا بوډا پرې دې مخ بوډا ته منو نه جنو نو بس نه بیز خو شو کم شتا او لګي یو خو په سکرین باندې لک کمرا زو صحیح ده نور خو بیز خو کومنګ پرې دې مونږ نه پرې دې جی ماشاءالله یار ګوره دک جذبه دا پکاره ده فلو سې یو بنیادی او تاسو ته تاسو نه کومه ماشاءالله بانکینګ تاسو لوی ښکاله بانکینګ ډیر لوی خو خو بیا د خپل سوبې بانک خدمت کول ډیر لوی کار دی تاسو باندې زمونږ اکونومي کې د بانک او د دې بانکینګ او په سوبې کې د خپل بانک ډیر لوی رول دی ډیر جی ډیر اکونومي کې په خوشاله کې جی سر ډیر جی بانک زمونږ چې ډیر خلکو طریقې فیسیلیټیز ورکړي صحیح خو پروډکټس وروړي انټروډکشن نیوي او چې خلکو ته سہولتونه ډیر ورکړي جی جی نو دا د سوبې بانک ته د مقصد هم دا دی چې د سوبې خدمت وکړي او د دې مهم د کلچر او د دې هم خیال اوساتي او غي خدمت کوي لګي ډیر کوي پر اوسه کالي ماستر علي هدر تماشا او بلکې یو کال نه کیږي لګي ورځې وشي تقریبا نه دي دا و اوسه دا اوسه د میاشتې مخ کې دي ته ایوارډ ماستر سپټې خد پیسو ایوارډ ورک 15 لک روپیه مول ورکړي او بالکل ایوارډ مور دین له ور نور کی لیکوالو ته ورک شاعرانو ته ورک نو ماته ویلی وی ورتل ما جی خیر د ماته لګرستو کا وی ولي ما زلګ نظر کیګم اوس مې کدا ایوارډ مې مو غوښتل چې مې هلمټه چولې دا ولا بلا خبره خجی نو دا ګور دا سدا غوړم بانکس دا کار دی په کار داري چې نور بانکونو هم دا کنټینیو کی نېشنل بانکونو دا ټول خپل خدمت کوي خو خیبر بانک چې دیم د دې سوبې بانک ته د دې ګورنمنت بانک ته نو په دې باندې لګ خلکو حق زیات دی جیو نو د سمره فاند زو دا چې راځي هم که بانک ته او دی بیا فردر انویسمنٹ هم کوشش دا کوي چې ازي کوي ټول پاکستان کې او کوشش دا کوي چې خپل صوبه کې زیات خپل کوي او موږ دا اوسو زمونږ ټي وي ماشاءالله ډیر عظیمه سالګرتی ری سوشل کال به مثال هغه کوم ماشاءالله موږ ډیر زیات موږ ټیم تلو هغه موږ ایس ایم سی کامران او د دې مرګري نو هغه کې ډیر لوی سپورټ وکړو خبر مطلب ون شوډ کلیئرلی سې چې کوم د سپورټ کاری کنه موږ هایلایټ کول پکار دي سو ویل ډن بینک اف خیبر ٹرو پرنٹ اف خیبر ٹی وی هغه چو جی اعظم سے چیف سیکرٹری چو ہاں بالکل ہوا لا هغه وخت کې شو هغه وخت بالکل ایگزیکٹلی تقریبا ما تخکاری چې دا دورو 90 91 دا دا سې دورو ایگزیکٹلی او دا هغه وخت دا شو الله دې وبخي بیا هغه شو بیا وفات شو بیا د موږ وروسته کیر ټیکر د دې بایلا د موږ لیکل ما ته ما ته ویلي د باندې کړو یس یس اسمبلی نه بیا پاس کړو جی بالکل نو او اعظم خان عباس خان دا ټول ډېر زبردست ډېر زبردست لینی اندرونه تیشي ډېر عزت نه خلکو ډېر زلا Can I add something to this you banking? You please. Yeah. Tell me about the story. My husband is a banker and my son is a banker. Yes. And zarur be dir kha job pa me the services khalko da parwa behtareen vi I'm talking about bank not a specific bank yes, I'm general banking because my husband is not in Khyber Bank yeah. but it is so sad they are pleasing the whole world
But unfortunately, they don't have time for their own family. To please their own family. I'm sorry. I'm sorry. This is everywhere. No, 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 no. This is everywhere. No, but bankers, kaladadi audits vi, kaladadi closing vi, kaladadi openings vi, kaladadi whatever, they are always so committed to their jobs. They are neglecting their families so much. Dadi wife ko nandira khushali chuchi da wauri. Because my whole life I suffered because my husband was never ever on my birthdays. Because job po. Our zama ko birthday ba December 29th po. No agi ba closing ko. I never saw him on my birthdays. Ha. Bia cherta vacation June July ke bo aga ba dadi bia sa closing bo ka pata isa bo. June ke gode lu closing. Ha. And December ke mere got closing. 24 hours sit them bank in us. And December okay. too. So aga post some umdasi no dida para I never saw him. No mata kala kala dir ziat khul bachu da para bad feel ke da che zama bachi they are growing up without father. Put it this way. Because he's so committed and busy with his job and pleasing other people and not his own family. No, Zamako, with due respect, with very much due respect, I just don't like this banking job. Yes. I was unfortunately Zamabachim banker. May I add something to it? Please, please. Zamadawya master support kichi 21 gun salute to your great, great husband. Agaji wale. I never saw him do the part. Ask me. Why? Ask me. 21 guns. Shukur. Namak ke khwa banker la chalur na urkul. Ow. Ow. Wow, good shot. Yozal bia gaya Arbaab Sim. Oh, listen, listen. Uri gori ga. Uri ga. Listen, iske baad. Sik gaya Arbaab Sim. Banker la chalur na urkul. These are a time ni no. Ow. Oh, I will never ever marry my daughter to any banker. You are asking me why you are laughing so hard. Why? 21 gun salute to your husband. Why? Because your son is also a banker. Oh, very unfortunate. So, no. But the difference. From? Difference. Like, so you will never see your husband and your son. And Khaji, then the good part of generations, I can say, your Pakistani, that difference, the big time difference, he doesn't work crazy. He does the kadai timing. Naha baje bazam, pinza baje barazam. Khatam. I have to take them because I have a family. I have to give time to my family. He'll be calling. My husband, he never did that. But he does that. Your son? Yes, yes, okay, yes. Okay, great. Then the parent teachers, the bachi meeting, I have to be there no matter what. Great. Bank is not that important. My family is first. But the difference of generations, you can say, and the difference of maybe I will say the environment because he grew up in America, so he is very much rules and regulations. Neither para priorities chikamda with his job and bank is more his family. Da barani mulkuno ke deer da. Da barani mulkuno ke deer da da shi. Che agi da deer khyal saati. The family, the timings. Da osum kataso European ya alta America ta ya de mulkuno talar shi. No alta 9 to 5 or 8 to 4 job. But after 5, ta nashi kole. You just go kata chitam kini. You just sit in pubs, in playgrounds and all. Khud da aga ta nashi kole. Then zui ta de again to your son 21 gun salute. Gura, he has changed the entire complexion. Matlab das ta last ki shukana uska aga wahi chiz sa she nakul gadama nakul kare so ke baad rakhi khuna kana bilkul o nan sab kata so gura bank ke udir khashe ra gale che kana blad shama cha mang bank ke che kar la zura zuna zo yo kas ni kana pe jang galui za tam yara che ta de veres fahim veres kamar abbas veres mr abbas now ji he is on forced leave for like a leave yearly leave de che matlab dari he will have to take rest like a rest work kula khudai de deu ki der sakai kho force leave bani legi so this is good thing in banks banks legi banks legi okana this is news for you ma kho pal husband chirta da force leave normal leave and annual leave da kho ma do da agi baz ko tan na atle bat aga kho ma do katle ne di da khabar na ko ma asre jo bal sade ma pase beto pag gar sai chita da khabar lo lakda yaar chita khuda sulla razi pa force leave kho kor tan ma da bank ki ma but da no gano khuna da we are to impose you it was not a dead time so don't ask but no its time is over now but da mak ke no da di mask ra gale di I know it us ta kana force leave us ra gale di da us ta force wala lekin jawab bachi kho force ta wait hi na kai
او کنه whenever is convenient he just call but tick he just call بیا غ بچی ته چا دی دا غ مزه خراب دي ته ما ته پته نشته وای چې زور پسی وسو کوم امام را کنه داسې کوم چې 1 2 3 خجی څنګه ارمان صاحب شکر دې ستاسو تمه دې میډم سره څه کینوډه چې تل خبرې ده اوري خبرې د مشرانو سره په ناس ته باندې دکی نو کینو په بار او کنه موږ زکه سره پاکی کینوډه چې تل خبرې ده کی ها نو استاد کوم دې میټرک کې سبق وې لسم کې نه جی فرست ایئر مې دی فرست ایئر کې کوم دې کې سبق وې کالج نه کوم کالج نه ډېر ښه کالج دی اساس کومه چې دیم دی میوزیک ډېر لور دی او جی مخکره زو کوم آرتستان نه وو ماته ریم شارا غلې وو یو بولم سو کسر راغلې ماته ریم لاور نه سو لاور نه سو راغلې خو ما یاد دی سو ګډ ها نو اوس دی لکه سبجیکټ دی کم کم دی فیوچر سدی یار جی زما خو سبجیکټ د وزبای ما چې جرنالیزم وکما ماشاالله نو هغه زما دی فیلډ سره تړلې غونتی یو ډېر تړلې دی او فیلډ دی ها نو هغه ته مې فوکس دی پلار دلم پوره اختیار درکړې سبق وای او جی لا دروانو لګ د څه وجه موسیقي چلو کوم لګروانو ته نو ویغه ټایم کړو ها نو موسیقي ما په خپل شوق باندې راغلم کینه بابا خو ما تم دا غوې چې لکه ویټه سټډي کوه سټډي کوه ماشاالله نو مطلب داری سبق روان دی اوس ډاکټر روان ده ها بالکل جی نو نو لکه اورګه زما شس سره دوه خبرې کوم کنه دا خو بیا دبی ده بیا دبی ده خماشه سیم مای لاو جناب څنګه یې دا مای لاو خو د شپې تنګ نه دا فلم جوړ کړی دا ری ماشاالله سیم ټولی ټول کده ګوري ټیکو خدا فلم نه دی دا به زه په غره زیاته خبره کوم چې کله د فلم هیرو نه دی عادل چې کله راشي کنه جی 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 دا به زه زیاته خبرې پدې دی نه مخ کې کله کله داسې مو شي کنه هغه چې وی ارباب ته په پښتو کې پښتې ماتي کی کنه بند پښتنو خدای او روایت دی نو یو خبره به زه درته وکم کله کله داسې مو شي یو ماشوم دوبو لکه اگر ډپ یا طالب چې موږ ورته وایو کنه ځکه ته پرې وته اګه زه ډوبو ډېر نو د چا جرأت نه کېدو چې هغه پسې ودانګي ورا اوچتي کی نو چېګه چې ګورو وبو کې یو دا زمونږ د دې تیرا سرداران چې دي سیټان دا هم ډېر سیمپل پښتانه دي کنه جی ګوري یو سردار د وغیرہ په وګه کړه د معصوم هغه را بار کو خلکو چې کړه سردار زنده باد سیټ زنده باد په وګه کې نو لوي کنه جی هغه ویل تاسو پرې دې زنده باد پرې دې سړی مالو خو دې کې چاره کړې و کنه جی کتره ته سړیو کوي دې کې چاره کړې دا څنګه ورو ته ما فلم نه ده چون کې رښتیا درته ما خو په دې باندې ارباب صاحب چې پښتو ثقافت فلمی انډستری چې دم دم د پښتو ثقافت یو برخه ده کنه دا او مضبوطه برخه 35 ایم ایم سکرین دی کنه جی ټولو نه غټ سکرین دی نو ما دا سوچ کوم چې راکېدل چې زمونږ یو فلم سره به حالات خوشي او دوستانو په خوخه خو بهرال مشوره مې تاسو سره صحیح نه وکړي نو په دې باندې خیر دی خو بهرال څه شي وی دي کنه تجربه خوش وکړه کامیابی وشوه هغه فلم ډېر زیات لکه خلکو خوخ کو د پښتو دا واحد فلم دی چې تاسو یې کینو کې چې دې کې به تاسو یو شاردا سه ونه ګورې چې تاسو وای چې دا د کټونه ده دا د کور د کټونه دی باندې وسه کوم چې کله دل راشي کنه او انشاء الله انشاء الله چې هغه هیرو دی پای کې سبا خبر ده ارمان ا چې راشي بیا به څنګه کی خبر تر کوم ارمان بارک سره بس ارمان تر شو کنه تاسو ته پوس کولو تاسو نه نه ما خو دک ته پوس کولو کنه چې دک دک جراسم سورې در اصل زموږ د پروګرام فارمټ چې دی ارمان به چې ته ویلو چې دا سده ماشاالله چې زموږ ملمانه او چې څوک وی زم پارټیسیپیټ کوم دی داغه فارمټ چینج دی خو د هغه چې وی کټ کا چوټا ہے وزن کا موړه ہے نو ماشاالله دا چې څومره ورکوټه ده دومره خيال لري کی چوټي ہے وزن کی موټي ہے اچھا دا هغه تاسو نه دا وای کړه چوټي نو چوټا چوټي موټي موټي چوټي ارمان زما د خوخه سندرغان انشاء الله فیوچر کې تر هغه مو ته لګور او ډېر به زموږ د خوخه دا ای بهږي راځي جی تصویر دے سنگا جوڑ کم
تشت سوي چد كون زلمي درزيگي يارا چپ تصوير دي زلكون لازمي رفيگي يارا تصوير دي سنگا جوڑكم تصوير دي سنگا جوڑكم تصوير دي سنگا جوڑكم تصوير دي سنگا جوڑكم تصویر دی سنگا جوڑ کم تصویر دی سنگا جوڑ کم ستا دا ساد حسن پٹول جہان سانی نشت دے رمور لسور کمان رنگ پشان رنگ یارا بیخی نشت دے رنگ ورلت سور کوا رنگو ندیر دی خستا رنگ پری نجوڑی گی یارا رنگو ندیر دی خستا رنگ پری نجوڑی گی یارا تصویر دی سنگا جوڑ کم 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 دشت سوار چد کون زرمی درزی گی یارا چپ تصویر دی زر کون لاس میرا پی گی یارا تصویر دی سنگا جوڑ کم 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 مرمان بچھو Your comments. You are so involved. Dumra involved. I was trying to figure out the words. How can I? He is a very good singer, mashallah. He's going to be a top most singer. Live chikam dekha na, live chikam. Live chikam dekha na, Arbab Sahib Razu. It's a tough job. Arbab Sahib told a patara, now we'll be listening his comments. But the live chikam da, mashumano ke da manga zaka wayu. This is the foremost duty of Khyber TV. Wow. Che manga da uchat ku, da grown up ku, da rawadu makhita. Wow, wow, wow. Da did Luis's days, the education, not Razi. His rhythm with the music. After 20, 30 years, we are not there. Ho manga, you can, aga che, manga future ya musical future chikam de. Right. This organic music. Right. Da it is in safe hands.
Right, it is. So you are enjoying like anything, huh? Otherwise you are not following. Pata sana lagi da chi, what city? Jamshid sa da stasu kamal de, au zumandi da de program, naviyat om da de, chamin da se bachira wakhlu, da se masharanu sa rekinu, چ هغه سزده کړی هغه اصل تماشا ده کمال ده ته ما سره ده تماشا نه مانی تا ما چې ورځ به دا تماشا وځم چې دې مانی او تاسو ما سره یو تماشا مانی چې چې نه مانی ها نو تا لکه کوشش تا کو غزاله چې کنه خو تا زه پوی دم یو ار نات کیچینګ دی ورډز هی واز ټراینګ ټو سے سمثینګ اباوت تصویر جوړو ما اینڈ دین یور سمایل از ګډ کز عمدہ خبر ہے کون بے خالون پہ کترا کتا تصویر کی بے جو خال نشتن دا تصویر وسنگ مکمل لگی دس از دا بیسک پوئٹری کنا ہینڈ از شیکنگ او وائل ائی ایم میکنگ او سمتھنگ دا دا کنا شاباش ویری گڈ ہز کانفیڈنس لک دا وے ہی واز سنگنگ ہز کانفیڈنس ابے دا وائس کی کلیئرٹی like he's too young for this adumra very very experienced khalko na the their clarity sumar clear ba words sumar clear u zabardast with the music though I'm not a musician the music sumra gashta na but I could make out she zumdak kashe mo khalko takhayu kan da tamasha platform um da she real zamung chakam she de kan real sees original are near to zamung chakam the real stuff the rhythm is the cut ما شومانو کې دا شی واپس ریوایو کړ ارباب شپ څنګه ګوري چې موږ دا ریوایول چې کوم کو دی پروگرام دا خو جی ډیر خوشاین خبره ده او جی او دمره خواري زوګ نه کی سمجه څنګه یې خیبر ټي وی کوي جی سر خاص کر د میوزیک کم کسان دي کنه او جی دا د زمکه نه روچت کړي د اسمان ته غجول دي میڈم نغمم زمونگا دا ہنر دا کور یو او بیا زمونگا دا خیبر ٹی وی خاص یو نو مال اسپیشلی میسج کلیو چیرا ستاسو پروگرام ماو کتو او ډیر مزیدار دے یقیناً چی ڈیر میں خوق دے نو کتا سم سویل گواڑے دا پروگرام باقی دا کوئی گوری یو میسج آگے تو ورکنو بیاری باپ سب ترازو خاجی ویسے زور کم کتا سو ورکنو تا سو بات زور کم نو خبر خود تا اکڑا گورا جی نغمی بی بی چی کم دے کنا لکہ داغی خود سب اگر نشتا داغی خود اخپل لیول دے اخپل منگو چی وڑو گول لرالی دو با او منگا خیبر ٹی وی تا دا کریڈٹ دے چی پا 2006 کی یو پروگرامونو دا سورونو سفر نو اگی کی نغمه بی بی او ماجبین دا دوړه انکرو هوست او هغه ټیم دا پروگرام موږ ډیزاین کړو د سورونو سفر صحیح دا هغه ما از ایگزیکټیو پروډوسر هغه پروگرام کو خا دا دوړه هغه کی ته سوچو چې انکر شو که نن ما تاسو څنګه ناشو کنه ما تاسو څنګه ناشو تک شه نغمه او ماجبین زبردست واه واه په سوچو کې اوس هم ته پټیو باندې اگر والا او تاغه پروگرام کمال وګړه ته پته ولګي بل نغمه بي بي چې کوم نو ما سره سو لکه انټرویو غانې کړې دي پاکستان ټلویزیون لمه انټرویو غانې ډېرې کړې دي خو خیبر ټي وي لمه سپیشل کیس په 2006 کې 7 کې بلکې زموږ بداسې سالګره نه و چې دا بنا راتلا خصوصا 6 7 8 9 کې نو یو ځل ماته ویجی جمشید خان ته پته را زه په ډوم بني ځل باندې زتا ته ویم چې زما خپل نوم سدي دا به وی ماته وای نو ماجی بي بي وایا چې زما خپل نوم چې کم دی اخا پیرې دا و نو ویل ډن نغمه بي بي ویل پلیډ ویل ډن نغمه بي بي ویل پلیډ ماشاءالله کته د لارو کده بری ومنګ ټول تاون کو او تاسو سره مینا دړه مینا دا الله تعالی دې راولا چې ورځ موږ دې پروګرام کې کینی سو ګرانو کتونکو دادا زمنګا د ډېر محترم ارباب فضل رؤوف زمنګ د خیبر ټي وي سره خپل تماشا خیبر ټي وي سره چې زما خو د باولې ورځ نه مال پته تعلق ته مال پته او بلکې زبا دا دا کولې شم چې خیبر ټي وي سٹارټ شي زما د کور نه دي ماشاءالله او کړه چې کله ورسکروډ چې کله د لانچ کې دوه هغه نمک کې د ریکارډینګز کوي کنه نو ماته کرن مشتاق صاحب درغلیو کرن مشتاق صاحب راغلیو او لایک زادر صاحب له لوګ اگر ته وی چې دا یو چینل را روان دی او ستا کور کې ریکارډینګ کو تا نه مګ دو پروګرامونه ریکارډ نو بس ما ول پورا ارینجمنت کو پورا د بدس سره پلان کې او ډوړې دی کو ډوړې واري مګ دا سي وړ وړ نه بلین راغلیو خو کې پټناستو یورو کې خلکو جوړې دي او هغه ټیم کې ریکارډینګ سیستم ټیک نو کیمرې کې وی ډایرکټ ریکارډ کو دا راف سم دی
کور خو زمونږ ټولو لپاره چې تاسو د خیالنامه سره نه راوخلې زما په خیال دا خو اگر بابا دې زمونږ که په موسیقۍ مین دي نو زما په خیال دا ماشاءالله چې مونږ درباب صاحب یو ډېر زوړ یو تاریخي یو پاپولر غزل دی ماشاءالله چې دا ماشا صاحب وتلی دا خپله باجه ور پرېږدي که نه بیا تماشا کوي درباب صاحب نه به راځي فخر کلے کور دے قبول کڑے می پدے کے ہر پہ غور دے تا مینا می فخر کلے کور دے قبول کرے می پتی کے ہر پہ غور دے تا مینا می فخر کلے کور دے قبول کرے می پتی کے ہر پہ غور دے زمینه پسلو باندې پوینا شوم زمینه پسلو باندې پوینا شوم زمینه پسلو باندې پوینا شوم زمینه پسلو باندې پیل چوم کلا پرخا پگلو نو کلا اور دے قبول کڑے می پدی کے ہر پہ دور دے تا دامینا می دفتر کلے گور دے قبول کرے می پدی کے ہر پہ غور دے کی تو پیو بہار خود بڑے اوتی اس کی تو پیو بہار خود بڑے اوتی اس کی تو پیو بہار خود بڑے اوتی کی تو پیوں پہاڑ کتوانڈیوں دی دلتا غنڈ پیوں زیکے ارتا خور دے قبول کرے می پدی کے ہر پہ غور دے تا دامینا می دفخر کلے کور دے قبول کرے می پدی کے ہر پہ غور دے قبول کرے می پدی کے ہر پہ غور دے
بس تا والله دو کال پس او شل کال منگا شاته بوتلی والله شل کال اولد از گولد هاي هاي سونا سونا وی سونا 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 وی غزالی بی خبر وکړه دا ګور د دې خوندم دارې چې دلته سړی بیا خپل ځان باندې نه پويږي یعنی دیس میوزیک اسی دی کیس دا وری کنه وری وری دیس میوزیک ټیکس یو ټو انادر ورلد یس دا یاد ساتي دا چې کله ګوري ګوره د لایو مونږ څه کوي دا ګور دا ټوله دا غا ټیپیکل پښتو کې وغدي مطلب دا د دې متعلق دی چې ستاد امینه نه ده دا زما د فخر کله کور دی مطلب یو ار لوف از ایچ اند ایوریثینګ فور می دیز ان دا سٹارټ شی دی بیا وای کنه چې د خلکو ما د خپه شو تورم خلکو لګو پتاه مو لګو په ما مو لګو بٹ ان اول ګوز ټوګیدر خو زه اوس پورې چې کم دی کنه بتا ایرول نشم اوکے ستاد امینه مې د فخر کله کور دی مطلب آی ام سو پراود ټو بی اسوسییټډ ان لوف وذ یو Wow. This is like dicks. A muskitub. Wow. A muskitub or whatever. Bahar khudwara yodi. A muskitub or bahar khudwara yodi. Yani madam sta khanda you smiling okay. and then spring. Ah, spring. This is the same thing. Wow. Kho problem dare jada. Na dadal ta ki ragund de al ta khur de. Ah wow. Bahar chide. Ah. Guluna. Wow. Like that tashbih de mukhtalif kan is. No da ta sulikali. Da ghazal. دا زموږ یو مشر دی میجر یونس خلیل صاحب دا غزل لیکو دا غزل لیکو خدای چې دی وې کنه دا هغه زمانه و چې هغه زمانه کې د سوشل میډیا نه و دا ډیجیټل لا نو هغه وخت کې نو دا دومره وایرل شې دومره وایرل شې په شپه باندې دا چر هغه د کیسه زمانه و بخنه سره غزل به بي یو خدای بخنه لفظ مو وای ته خو به شم ته حکم کوه قربان مننه کنه ودرې نو بی بی سو وی چې لکه تاسو په ټری باندې پوه نه شئ بی دا نه وای مشکل ورډ سو لا وای اغا ټیکو شاعری نو شاعری ګرانه شاعری خو نه دا یو ټیک شوی خو لک نن سبا میوزیک نه خوند اخلې میوزیک سنگ لګي هاو میوزیک از ویری ګډ ټیونز نو هیز وایس از ویری ګډ ات دی مومنت هی سٹارټډ دا وایم دیٹ واز سو ګډ ګوره همګې همګې دا هم شګر د چسنه خو تاسو زدارم چې تاسو هی از نون ټو ماي انټایر فاميلي وکنه ماي هازبند ماي برادر ان لا ماي سیسټر دا غزل زما سیم از هیر کنه زما چې سن امر ګری دي هغه شکر الحمدلله مونږ خزا خوند باقی ټول پیجن یو جس لایک د دې فنکشن ته زما هغه وزم ځان سر پوزو فیملی لک آی تھنک ساسو جاب دا سې دی ډیر فیملی ایون د بینکرز جاب ایون زمون جاب لایک مونږ ته بیا خزا سړی خوړو فرق پی نه هغه فرق کوم نه بل دا رګور جی وین یو چې ته کله سوسایټی ترازې کنه سوسایټی کې تکرار کی نه کی مسله دی چې هر سړی خپل پارت دی Exactly. Stas ogura being a mother, being a wife, being a sister, being a daughter. داستا ګوره داستا مختلف د تعالی الله تعالی لیول در کړی الحمدلله مطلب دا ته کړه د لور په حیثیت باندې ته ځان ته ګوره بیا د خور په حیثیت ځان ته ګوره بیا د وای په حیثیت ځان ته ګوره بیا د اور پرستیجیس د مور په حیثیت ځان ته ګوره نو دا د زنانو خو یو غدي دا څنګه مونږ چې دا او چې ډوکن داسې زونه نو ډیر زنانه دا کور کې خلک زمونږ مشرانه نه دي تاسو یقین وکړئ د خیبر ټي وي کمال دار کنه چې زمونږ د مشرانه خزي نه دي دا ټول خیبر ټي وي ګوري په بازار کې سوس وزلا لکه ینګ لکه جنې مور راوونی کنه مور او یره زاده ما مور تاسو ډیر افهم دي چې هدا هغه باندې فخر کوي په دې خبرو باندې تیز دکړه کې کنه کې ارمان سیف د موسیقي نه سي عام نرمه نه هی واز انجوینګ ا لټ هغه خو داسې داسې کول هیز لایک هیز ټوټلی انډرستانډینګ دیټ دا ډیر ایکسپرت دی دا تیز ځان غلې کړی دا پوی نه پوی دی کنه دا سونګ کو دی ډیر زیات دا سونګ خبره غزاله یو نو هم دا سونګ دی دا بیسیکلی جمشید سر تاسو کو چې سونګ برازي کنه نو کله کله مون بس خبر نشو ملګری راشي نو ما وته ارمان نو دی ارمان سوق دی کنه نو چې دی وګت نو ودا خډیر ماشوم دی د مالیا ته پرېګې دی چې اوس ماشوم راشي د ټیک ټاک پر ته د ماشوم ما ارمان وی کنه ها ګډ نه نه ماشا الله دې ټیک دی نه د اخر د چې په مطلب وی کنه لیسور باندې پوښتنه نه نه لیسور سارا ګم او چونګي ګورا او هارمونیا دې فنکشنز کوي نه نه ماته پته نه د دوه کور کې ده کنه دا شیخ خود ده کور کې ده کنه دا ورته وینه کوي هیز فادر از ګریټ ګریټ سنگر سرپرایز ها او دې ټیک ټاک ته نو دا خبره ده دې هی ګوز وذ د لګیسی اف هیز فادر سی ګل نو سی او ګورا دا لکه ډیر وخت کې ده کنه ګورا سی ګل کم ده تلاړې او ګورا او کنه
صاحب قول نو سيدنا صاحب قول تو زان لوستو حرام چکے دے خان دی گورا صاحب قول از ا میوزیشن اغا از ا ماسٹر میوزیشن جی ادب اختیار استاد نو سے وا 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 دیر او گل دا مختیار بگ شاٹ مختیار استاد از ا بگ شاٹ ددی جینز کی خودیر زیات ددی جینز کی ٹور Artificial intelligence around the poetry tool DNS kid under artificial intelligence around that's why and they were in Makizi ha no ghazal ha matoguri pakar ni zamanga zanana ko music lover di di kana matlab yeah I love music no no as in general chik me zanana chik kala bar mal ta zidal tarazi khazi khum music kaise ready rami ni kana kitchen ki ulade music nasty music morning ki music evening ki music چک پیاس پر کیوں مزان سر میوزک اور تجاری وہ درے دو پیاس وچ پہ کیوں تجاری دیر آلا دیر آلا او یا اللہ خیر یا او خبر سب کی گی یا او بس خود تماشا یہ زمان کے پروگرام سر کی شی تماشا نا دا تماشا دا کنا گولا وعلیکم السلام سشی بی دی بیا دڑ باندے خیٹا دا وے وے خلے باندے اوران وی جاڑ دے او زما خانہ باندے خراب دے زیدہ دنیا تا ایرانم چے دی دکان باندے سے زونک دی بیا ایکسپیر باندے شی سے بلاو شمون دا سوچ لے گو چے دا ٹک دے یا خراب دے بس خلے باندے لگو تیرو کو کما شو بھی آئی خیٹا باندے دڑ باندے خیٹ دے وای اچھا دا بدکڑی دیا دا او گورا جی دا سے کار دے دا ما خلے تا گورے دا اول ٹھیک ہونا دا سم کہے گی سر باندے مزاج خراب دے خپو باندے رپار دے گڑ باندے وڑ دے جی بس خدا خاطر ہو کہ جی زیران دے دے باندے لے تاریخ ہو گورے گڑ باندے وڑ دے گڑ باندے وڑ دے گڑورے گڈ نا گڈ باندے طبیعت باندے خراب دے برباد دے طبیعت گڈ وڈ دے دے باندے لگتا سو تاریخ باندے ڈیڈ ہو گئی چے سیم او ہو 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 12 اکتوبر 2022 دادل درکو ہاں جی ہاں دو کال ایکسپائر دے نو اگے وے ٹک دے والا من کو تل روڑو یا چم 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 چور روڑو ما تو چھ دکان لور لے اما ما تا ویدا دوی رکا ویدا دوی دے دل در کام راکو او نور بوتل سکل باندے سی اگا چپ سیو نا شربت باندے اگا ما معشوم باندے ورکو او درے سلور معشومان ہوش باندے بے ہوش دی او اگے ویدا یوسا نو زہرام فوڈ باندے انسپیکٹر باندے چے بیڑی باندے چپ لیشی چاسو سیک وی تنخواہ باندے ما باندے علی اسے کار ہو گئی نا چتے دکان باندھے ہونی سی نا نا دکان ہونی سی نا دکان باندھے دار ہونی سا میڈیکل انسپیکٹر خبر رکھے گئے نا ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی والے چکم کار دی نیسا نا گوش باندھے درے اور رہے نیسا ایسے چپس باندھے دکم خلق چاو سپور باندھے دلوا نور ٹھیک ہے خالی خپور باندھے درد ہے نو دیتا خواست ہے جو خدا خاطر ہو کئی معشومان تباہ تے برباد ہو شو ایکسپائر دوائی نہیں بول رہا ایکسپائر دوائی لگ گورے حسینہ زے بار باندے ملک ماں ہے جی نو فوڈ باندے اسپیکٹر ماں باندے زان سر روان ہو کم میں سے کہا ہے ارادو اتا باندے دے گورو دکان تا لڑو ٹول مال کچر باندے ہو میں دا سے کہا ہو غرق شو دکان باندے دار وینا دے باندے ایکسپائر دے نو دل تا ولی خلق خشتا تعلیم ابتا باندے ہو یاخ بو باندے درد رالا واسے یو خبر خدا ہم ٹک تا کرے چکا دودا اتھارٹی والا خود رنگ رے گودری ٹی اتھارٹی کرے دا یو منگے آگا دیچ دا دا میڈیسن گوری کرے چی ٹک دیکھ ٹک دکار رکے خو کم میڈیسن والا خو خبر ہم کامل خلقی کرے دن چکم فارما والا اولادی کرے فارما دا چا پیرا نو دا خو فارما والا ہم کتے شی کنا چیرد مسئلہ نوز دا غریب لادو چیز ما ماشوم نا جوڑے زولا دوائی ورکوما نو هر څوک داسې نه دي خو زه په دې کلو کې فایر فریز کې به دا وګورو که نه بابا صاحب دا ډېر دي چې مطلب دا راوړې څه چللی سور شربت راکړه دا وله ورکړه نه غریب خو دوره نه دی پوهېږي مطلب په کلي کې خارې دی که نه ما باندې مقبوله بیمار دی ما اوس کلو مال دا به فریش باندې هغه فریش باندې نه برش باندې فریش باندې فریش باندې فریج
لا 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 انسان لا خبره لا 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 ارباب لا صاحب سلام لا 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 بچت سمجھ نہیں آندا نا بچت نہیں آندا نا آندا نا تے چوکور ما تا خوب بن زما در سیو کہ خبر ڈیرا ٹھیک ہے ہاں جی ارباب سیو ڈیرا ٹھیک خبر ہے گورا لگدا یو خوشی زون دی کنا دو نمبر سی زون دی دا چپس کو کہ کنا ما شمان دو خوراک ہاں جی دا وڑنن سب ٹھیک خبر ہے دا رغلی دی او دا چپس کو کملا وٹتے اگے کملا وٹتے تر دی پلاسٹک سی زون جوڑے پ ما شمان خوری ہاں جی دا گورنمنٹ دارشتا ٹولشتا فوڈ انسپیکٹر جب یاد کر ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی میں یاد کڑا خدا دا چې هغه دکانونه کې چې کوم خلک ولاړ دي هغه هم دومره پوهېږي که نه بس داسې کار دی نه چې زما ورور باندې خواص دی ته وکړه پخوا باندې سیټو نه سرفراز خان هغه ګرځېدو ټول باغې ته نه وو والله سرفراز غوندې بیا خلک پیدا وکړي چې دا خلک ونیسي سرفراز مجسټریټ هم د چوټلور سوابې وخا ها جی ډېر پوښتنه امبار امبار سوابې ډېر اعلی ویل ډن تاسم خواست ہو کئی دیرہ میرا بانی دا بوتل دی ماشا سے بلاور کوئی ایسا تو اس کا نا نا جزے غریب ہے ماں دا ماشا سے بلاور کوئی ایسا تو اس کی نا نا پیسہ میں ایسا خودر سر اللہ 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 سڑے سڑے کابو اللہ دا دا وہی دا ٹول بیاتا سونس کے گئے گورے ڈیٹ گورے تاریخ گورے بیات اللہ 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 ویل ڈن دیرہ اللہ مطرم سے رمان چینو سے زندہ بات دیر له خبره ماشه سه وکړه دا ګور دا لکه دشتې دا ګور زدا و دکانونو کې خلک ابو تل کتی شي کنه جی نو یار په خپل ګورې سایت ته لړک دا نور کول رنگس تاسو ګورې کنه هر شي هر شي ملاوړ جوړيږي تاسو په خبر کې ماته د دې زینو ولا معلوم دي لکه بازار باب څه سمو وای لوی لوی مارکیټونه دي امدا سیزونه پکې دا بس باقی دا دوايا نه او زمو خلک بس هغه غریب نه پکې دا مکه وای زکا دا دلته خو مزه پیسې مرا غونډه شي ځان لبا بار غره و ناشته غره غر سو ګوري الله غره غره سو نه خطا کی کنو خیال پکار دی خجی نو څه تر شو ما وېچې مونږه ماشه سه مونږ تصور یې کنه را دا څه کار مو کو خبره موړه را خدا ارمان یو بل سنف ویلې ارباب سه غزل ویلې زبه دا سه دا جنوبی علاقہ زمغه نه دا جنوبی اصلا د دې یو صرف زما خپل کمپوزیشن زه کله کله ډېر سندرې اړې مون ته کیسه شي دي یرا وګوره یار ته هړې چې بیا و نه وای کله وګوره ستا شاګردای کیو چې بیا و نه وای خبره داسې دا و ډېر زبردست د روحانی سه عبدالرحیم روحانی سب ډیر مزیدار کلام درو سب اجازه ته وای ارمان د ټول مشهور او معروف کلام درو را جی دا د ملګرو ډیر خوښ ده نو زه هم چې زم راځه پر راځه پر ویټي خیبر په دغه کله شي چې تماشا کې تماشا کو کنه جی ستا مینوال دي ټول Thank you.
جوڑے مینا پٹو پنو ندا او پٹو پنو ندا چاپا ہارا لو نگ دی گوتے دے نر پیگی گوتے دے نر پیگی زما پزر دا ہو نگ دی گوتے دے نر پیگی گوتے دے نر پیگی گوتے دے نر پیگی گوتے دے نر پیگی خره دا مونږه کوم کنه دا ګوره تاسو لکه قتل کنه شرم کوله نو غزالې دې ته لګه کنه شر دا لکه دا ګوره زمونږه دا چې کوم ای کنه زمونږه دا پاړی چې ما لکه ته خبرو کړ کنه دا زمونږه ډیر زبردست فولکلور دی دا دی شمالي وزیرستان جنوبي وزیرستان دی بیلټ کې زمونږه چې کوم یو خو نادرن دی کنه صدرن کې کته بیا افغانستان سره دا سوړ دلاند بیا پکتیا ته بیا د سرورو ښکته کنه اخر دا زمونږه کولا و دی ټوز د ریل میوزیک چې کوم لګیا دی روکیږي لکه خروکیږي مين ختميږي شته ډیر زنه کې ته ختميږي مونږه غواړو چې د دې ریوایول کیږي لکه دا د کنا ارمانوس دی باندې پویدو دا پته لګی دا کنا چې دا کم سور دی کم تال دی کم بیر دی کم سیز دی کم جن روان دی اور باب صرف خو هیز ټیچر دا خو استاد دی نو نو خدا زکه ایکسپیکټ اور باب صرف خبره ده دی چې د ریوایول شي کنه دې خبره ده چې دا ورو ختميږي زمږ دا فوک چې دا شو غزل شو نن سبا دا کمپیوټرایز سیستمونه راوتی دي دې دار ختم کولای شي نو دې سره به زمونږ کم چې کلچر دی هغه ورو ورو پشاکی کنه چې بالکل دا تاسو محنت یو خیبر ټی وی چې دې کوشش دا کی چې دا په زوړ کلچر پکې انټروډوس کړئ او دې لا ټایم ورکې پکې دا مقصد زمونږ بیسیک د دې تماشې مقصد دا مونږه
فامیس سے بیا ماسٹر سے مونږ چکینو کنه زمون زور هم پتی باندې دي چې ټیک دا یو زمانی نه شروع کړل موږ خلک ګوري هغه او د ټولو مولاکونه زیات چې ده زمون دا ولسی رنگ چکم ده دا فولکلور دا زمون دومره وسی ده دومره ریج ده چې زما په خیال د ډیرو کم جوبه بار باب صاحب دومره بالکل جی ولسی ده څومره سنفونه یې پکې دومره څومره سنفونه دي پکې چار بیا ته دا بغته دا سندره دا مصرایي دا ټپه دا ټول زمون ولسی رنگ ده کنه جی ګرانو کتونکو دا د زمونږ تماشا مونږ سره ډیر محترم ارباب فضل رؤوف فقیر سره غزاله جاوید بیا سره ارمان ماستر علی حیدر او توفیل دا تماشا دا ګرانو کتونکو اوس یو ډیډیکیشن دی ماجبین کزل پاش شی واز بلبل خیبر هغه زمونږ استاد لپاره ډیر لوی خزا ډیر لوی انسټالیشن او پرایډ اف پرفارمنس خو دا غي کنټریبیوشن خیبر ټی وی لپاره ډیر زیاتو دا سندره د ارباب صاحب هغه سره یو زبردست سندره وای ان اټ واز ا کلاسیک اینڈ ماسٹر پیس مونږ غواړو چې دا یو ډیډیکیشن دی ډیر ګرانی ماجبین غزل باشتا ماسٹر علی حیدر او ارباب فضل رؤوف تو دم سن کافرے
زمدا پسلی والا د خیالونو په کوڅو کې دات څوک یې سجنوم دي زار خوا دل ټبما هر خوا دل ټبما اوازونا کې ماتا خوږو خوږو نغمو کې دات څوک یې سجنوم دي زار خوا دل ټبما هر خوا دل ټبما آوازنا کت ماتا Without practice, without a hope. Oh, she must have said, for that. Yes. It's a thing, and I'm going to legend sit away. That legend, the legend. He's checking. Mata Karishida, Halibur, dear as a man, a password at that time. He's going to be a new. Yeah, they'll go to Sochoka. Oh, wow. The Charta Dohazar Sato, or Charta Dohazar Chobi, so Sochoka. No, really. He's singing this Kala 1304. Wow. Satra Kalapas. Satra Kalapas. Wow. Wallace Kalapas. Without any practice. Oh, mashallah. Very good. Dwar of Khyber TV Bandi. Yoz Among Salgiri Bandi. And that was the Panche Sat. Az Among Drema Salgara. Third anniversary. Wow. Da Shel Kalapas. Wow. Gura Dai. Da Dikh Kula Uli Da. Zaka Da Genuine Sees Day. Ha Masha Se? Oh, yeah. Da Genuine Day. Yakinan Da. Da Dikh Bala Khabar Nishta. Da Dumra Genuine Day. Kana. Che Da. Azam Sahib Kalam. Ah, Dr. Azam Azam Kalam. Da Dir Kalam Day. Arbab Sahib Awardun Ho Amta Sadarati Dir Agisti. Ah, how can you? Awardun Ho. Awardun Ho Dumra Che Khuda Che Kama Khabar Kai Kana. Sadarati Award Amta Sadarati Sahib Kalam. Sadarati Award Ho Sukna. Ay Kum Sukna Mam Nail. Uzam Da Mam. Da Dile Do Orkri Zaka. نازل کے مولا موسیقی رازی برائیڈ آف پرفارمنس مولا موسیقی رازی زکن رکھے گئے زنور سرم مجھے کار چھے آتو رائز خلق سدی چھے دا چھے تا شپک اتکالا کی پیلتا شپک گانی ویلی گا نا غریز انتا دا چھتا مغیمتیاز لگو لی دا سی او کمپیوٹر گانی او سرے تصور مباس لی پوشوی او سرے تصور مخک لی زویم مچھے سری تخپل زان زلس ہوئی چھے دا ما گانی دا حقیقت کدا سی زما حق دے ماغی سری تزلوائی اس دا ما چھے کمی زار غزلی ویلی دا دی ہوئی گن راشا دا اخیری چھتا کم شیو که دا اخیری زکر دا دیو ایک اگر مخیریم نشیو ایلی خبر دارا محشو سے منگا پدیمانی چگی وائی چگورا گوری دا گوری چگورا چلکا دا چا زیده غدا لخپل زی پریدا لخپل از دکڑو کا خیر دیو کدم رستو شا یو دو کدم خلق مخی کن دا بزیاد خی لکا دیمانی چھتا چپا سفارش تا تشی ملو شی اخ تو یو شاعر جی وی ملنگ جان استاد یو شعر دے دا زمون دیر مشتران سندرغالی وی خدا غی و فکرہ دا سی دا چھ خشے میں دزان پا بلچا باندے پیر زون دے دا کار دا کی دون دے دیر اٹک خبر دو بارال خپل گورا حق تا گورا خپل نمبر تا سبرو کا چھ خپل غلا را چھ تلا بستا سببو کی خدا نن سبا تو گورا کرنا اس سبا سو ہے ما بس خپ ریدہ منا یو گانی دو شی بس ختم شی کرے نا دا پکار نا دے جی گورا ما افتا سوی دے دیمون چھ شل کالو پس ورتکینا تو امم ٹیکو آو بغیر پریکٹس بغیر پریکٹس گاڈ گفٹڈ دی گاڈ گفٹڈ دی او ددی خون ختمی کی ماچ سے ددی خون سے تخلا لان کے ارباب سے ما تو چ دو کالو سو چ ما سنگنگ نہ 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 وے دا خو سی مجبورہ کما ما تا نہ نہ کئی دا خو جمشید خان چ دے ما تا نہ نہ کئی سلورم زل شو میلوس باقی بخپکی میں نہیں پرے نو تا اس مانول چ من بکور تا پچرگا درزو تا اس مانول چ ارباب سے رفقت کر مونگا سلا کرے دا ارباب سے پوچھو سورے گنے مادم نہ تا پوچھو گنے غزالہ Sanya, yeah, how you are feeling? I think you are another word. Yes, I understood this one. Okay. This one, and I like this one. I enjoyed it thoroughly. See, another good Dr. Azam Azam was a big, big name. Right. Usta patra aghe pura industry wala raj kade di. Right. Be aghe na pas chikam da kalam sara gul insaf kur di tawe na. To justice with kalam da. Insaf ki kalam sara. Da safa ha master da na jenaas di. Da da tum dirului credit di chi. Dumra short time wande di. Oh, na dumra kista musik.
Like it is serious, serious. I think we should come to these kind of programs. Yes, but I'm saying honestly, Ghazala, everybody is missing it at home, in their hujras, in their. Exactly. That was very important. One should zoor the revival. Right. شازم سے وفات شو کنه رو بخله کیریږي نه پری دی ازم د یادونو مې فلینه مې مخک مخک زما خو پشاله لري دا یو ټریبیوټ ته د دې یو انکرجمنټ ته لکه دربا فجر سے خلق چې سکور کې نستی او ریټایر لایف کې او ټیک ټاک لایف کې دا د دې یو ریکګنیشن دی دې ته یو ټریبیوټ ته چې او جی خیبر ټی وی ته مونږ رالو کې نستو مونږ له پلیټ فارم مونږ لرا راک نو هغه باندې سړی خوشاله شي انکرجمنټ ان سیم اس ټو یو فار ته خدا سره ناشته دې ته As a family member, then as they can, go to families. The manga that you attraction work, which yeah, can no sense. She could don't come TV, but at least listen it at your homes. Right. Well, the key nahi sta ka sharani bachi mashumani tell them the poetry the chawa the musician the chawa the sare suku end of the day the total khista part that is that everybody belongs to this KP right to your homeland. Da gore dearly pride dardi sees the para. Exactly. So I think you are agreed with all these, huh? Of course. Of course, very much. Don't tell me. Zamaya Nasidi ji, it was the Zalur Kalu, Shivya Vani Shivya. No, aga zama kamra kina to makamak ma bajai khi kena. Yes, sir. Pek prati ko. Yes, sir. Da vata kata si. Ay Khan Baba, ito da piano wali na play ke. Khara pa bashi hui. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Zalur Kalu de ji, ito da wali na play ke. Aga katri ji, de dir mudosh, ja nahi play kere. نو زمو کور کې ماشومان هم سوریلې دي ماشاءالله دا شي نه خامخه دا بلډ کې دا شي کنه یو خبر وکم چې دا هنر چې تاسو ګور د مغولیت دوران تاسو ګورې دا هم د خلکو کار چې هغه چې کوم اوریدونکو دي چې هغه هم په خېټه ماړه وي او هغه ساه وي رسوخ وي او چې څوک کول والا دی هغه هم داسې په کار دي جی ګرانو کتونکو تاسو ګورئ تماشا تماشا د خیبر ټلویزیون او د هرې جمعې اتوار پر ورځ دا پروګرام تاسو ایزیلی کتلی شئ دې نه علاوه تاسو مونږ په ډیجیټل یعنی سوشل میډیا باندې فالو کولی شئ تاسو د خیبر ټلویزیون خیبر نیوز او کیټو د دې سوشل میډیا ته فیسبوک ته لاړ شئ دې نه علاوه یوټیوب ته لاړ شئ خیبر نیوز کیټو اینڈ مډل ایسټ هغه باندې هم تاسو پروګرام ایزیلی دا تاسو فالو کولی شئ او ټول پروګرامونه دي دا تاسو فالو کوئ لایک کوئ نو دا به ستاسو خوښ شي اینڈ اسپیشلی زمونږ چې کوم ډیجیټل پروګرامونه دي یا تاسو ټول په خیبر نیوز او کیټو باندې سره د خیبر مډل ایسټ ایزیلی تاسو فیسبوک او یوټیوب باندې کتلی شئ ارباب فلروف صاحب ډېره مهرباني صاحب تھینک یو ویری مچ او ډېر دوه کلاسیک سیزونه تاسو وی ډېر خدای به ځان لم ډېر خوند درکړي ډېره مهرباني مطلب یو ټرو فرینډ موږ خیبر کلب کې ته زی راځي تھینک یو ویری مچ غزاله جاوید ونس اگین وی آر اونرډ او ریئلی مطلب خبره چې موږ یو ډېر هغه دی چې ستا په شان پښتانه ښځه راشي چې چا پوره دنیا کتلې ده ان د فیلډ آف ایجوکیشن او د علاوه بحیثیت یو فیملی هغه نو تھینک یو ویری مچ ډیره مننه ډیره شکریہ ستا هم ګډ لکه ارمان ډیره مننه ماسٹر صاحب بس کلک رونی سخا کلک رونی سا پریدے ما ماسٹر صاحب وای کله کله غوسه کیږي خدا خیر دے پریدے ما ما سره ډیر ډیره مننه تھینک یو ویری مچ ډیره شکریہ تاسو نه هم مننه او دا رباب صاحب نه غزالی بی بی تاسو نه ارمان بچو توفیل توفیل هم زمونږ توفیل خو زمونږ شہزاده ری شہزاده دا خو زمونږ دوله بای دی که توفیل دې اخو کنه نو نه رہے گی بس او نه بجے گی بس ډیر مننه ملګرو د الله پامن او سي خاد آباد او سي د جمشید خان او د ماستر علي حیدر او د تماشه پروگرام د ټولو ملګرو نه د الله پامن او سي د ځان خیال ساتي قربان شم ډیر مننه او دا اصل تماشه دا چې کوم په هر یو کور کې سارو مزيګر راځه پی Thank you.
ترسو بدي دي دل كوم تاوان فما سيگر كي ترسو بدي دي دل كوم تاوان فما سيگر كي اي خداين الخرا والي جانان فما سيگر كي اي خداين الخرا والي جانان فما سيگر كي ترسو بدي دي دل كوم تاوان فما سيگر كي ترسو بدي دي دل كوم تاوان فما سيگر كي اي خداين الخرا والي جانان فما سيگر كي اے خدایا نن خورا ولی جانم تم ازگے یب ہغزے دیو شید گل نو بارانونا يبقى غزي ديوشي دقلنو بارانونا فكم زي كيش ناس ودو ياران فما سيگر كي فكم زي كيش ناس ودو ياران فما سيگر كي اي خدايا ننخورا والي جانان فما سيگر كي اي خدايا ننخورا والي جانان فما سيگر كي هر صبح دی نور غم ننو خون راشی یک هر صبح دی نور وقت ننور غم نراشی یا رازی دی دی دل را لارمان فما زگر کی رازی دی دی دل را لارمان فما زگر کی اخداین الخرا والی جانان فما زگر کی اخداین الخرا والی جانان فما زگر تو کئیو اس دل دخونا زنزیرونا اے حالا تو کئیو اس دل دخونا زنزیرونا راجی بستا دی دل بید جان و مازی گر گی راجی بستا دی دل بید جان و مازی گر گی اے خدایا نن خورا والی جانان تو مازی گر گی اے خدایا نن خورا والی جانان تو مازی گر گی